د ماشاءالله ولې واده نه ورته کوو؟ ودرې ورته وبه که خدای مهربانه ده یو څو غیرانه سره پیدا شي نه ورته ویې که ښې او بد له خدایه دي مشکلات زیات دي وخت یې افتو ده وخت یې مشکلاتو ده سبا به کوم نوم درته راوړي ها به وکړي دا به وکړي کړپ بله ورځ که په پورې که په دارې که د ځمکې په خرڅېدا یې که په نورو ستونزو یې وروره یو د مسلمان لور ورته وکړي بیا چې څنګه ورته وکړه یو څو ورځې چې د کوزدې تېرې شي دغه کوزدې اوازې او سیستم یې سره جوړ شي بله ورځ ورته وایي هغه د مسلمان لور ولې نه راودوئ اتې خو م زړه کړه بده خبره ده په پردي کور هم کېنولې ده ننګ هم ده او ناموس هم ده او ها ده او دا ده بله ورځ سړی مجبور شي چې نوره ځمکه ورته خرڅ کړي قرض یې وکړي زارۍ وکړي دېغه له دوغه له هغه بس واده ده ورته راوړي بله ورځ هغه مسلمان چې په درېیمه ورځ له کور راوځي ټکه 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 دروازه ورته راټکېږي څوک یې ولا هغه ډریور یم هغه موټر چې مې په واده کې در سره در بس به ولی ولو او پیسې خو اتې راکړه زه مجبور یم ټکه ټکه څوک یې ولا هغه سخوندر چې د واده ته راچا اخیستی ولو خیر یو څو شپې صبر وکړه نه لرم هاو غوښې خو دې ښې خوړې خلکو ته خو دې ښه ځان دو شوکه وځي وروره واده مې ده پلانی ده پلانی ده اوس بیا پیسې نه راکړي هغه بیچاره ګنګ شي چې دا اوس ما څه وکړو څه وکړم د واده په خوند په مینه په ګډ ژوند باندې نه پوهېږي بس ګنګ شي بله ورځ د مجبورۍ وروره څادر په غاړه کې پاکستان ده ایران ده او ترکیه ده او دوبۍ ده که په غلا یي که په ویزه یي که په احتیاج بیا بیچاره 4-5 کاله ورې ناست دی هغه د مسلمان لور دلته ورته ناست دی مور و پلار دې بس زویه کوم برنامه او سیستم او د ژوند تګلارې هېڅ معلومې نه وي زویه هتې ځوان چې د ما په ځوان باندې بسیا شي بیا که مې سترګې پټې شي پروا نه لګي یا ته به مې اړخ درچه لګېدلی شي دغه د ما په ځوان ښځه درته وکړو او بسیا شي او زه تا د بچیانو غږ وایم وادې نه کوم وابا نه کوم مجبوره یم قرضداره یم کاروبار درک نسته مزدوري نسته د وطن حالات خو د ټولو ته له وخته معلوم دي نن 10 کاله مخکې 20 کاله مخکې 30 کاله مخکې موږ په همدې وضعیت کې ځکه بېسوادي د فقر نه زویه سیاسي د ما په ځوان به سیاسي اتې دا غار چې 1-2 کاله به در سره ژوندی یم 1-2 کاله به در سره ژوندی یم اتې مې بیا سترګې درچه پټېږي کړپ وروره ګوله لاس ورته پورته دا مجرد واده ورته راووړ چې 2 ورځې تېرېږي اتې ځوان بدل مور هلته وایي پلار هلته وایي ورور هلته وایي ودې لید په 2 ورځې کې بیا واړول په 2 ورځې کې بیا وروره ګوله تاثیر پې کړی ده د ښځې زور دې ولیدل دغسې شی یې جین جوړ کړ هغه بیچارهګی ولاړ شي د کلي دوکاندار ته ورور په 2 په مشکلاتو باندې لیک قرض لیک داسې بادامي نوکو لیک داسې نور داسې میوه راواخلي په جب کاپیر کې اچولي بس دی دغسې ورته متوجه شي ودرې سړی څه کوي په کومه خوا ځي ودې لید د اوس بیا جبان ډک کړي و خپلې کوټې ته ولاړ دغسې جبان پړسولي ما کوه داسې څوک یې ورته راوړي له کومه یې کي هغه یو خواهش نه لري هغه یو چای نه لري هغه یو مجلس نه لري هغه په ګډ ژوند کې یو خوښۍ ګټه نه شي لمانځلی بله ورځ بیا وروره ګل پسې ورته مت پلاني ته م واده راوړ چې یې نسته و سړیه یارې خو په دې راپسې وې چې واده ورته وکړه کوزده ورته وکړه کوزده مې ورته وکړه واده ورته وکړه واده مې ورته وکړو چې نو بیخي شخصي حریم ته مه راځه شخصي بسترې ته یې مه راځه پلاني څه شی سته که نسته یا ولا تر اوسه خو درک نسته باو ولا که هېڅ نارینه دا خو ښه سته تمه سته ښه خدای مهربان یو بل پسې وزېږئ بله وروره ګوله په کوڅه کې سره روان یارو درې جوړ کړی لوټ سره ویل او یو د بل درېیمه سئ او چې دومره یې زېږولی یې او خدای مې خدای په غضب اخته کړي و سړی خو تا چغوالي څه شی نسته بیا چې وروسته له هغو په خپلو بچیانو باندې مینه کوي په غېږ کې راواخلي ولس وتل شرمېږي هم نه بیا عقل د ما له مخې زوی ور واخیست ښکلي کړو د ما له مخې مچو کړو وا سړی څه پې وکړي اولاد یې ده مینه ورکړئ یو بل ته یو په بل باندې مهربانه واوسئ شفقت وکړئ بله ورځ یې وروره د جلاد کړن پړې سره راخیستې ولا پلانه یې تېره جلا کېږد بیا یې 2-3 کاله په دغه وروره ګوله سره خفه شي پلانی جلا سو زه یې تنها پرېښودم ها سو دا سو 3 کاله یې هغه نه ورسره پاتې
بیا 3 کاله بعد داسې اختر ولا مړی یو ژوندی اوسي بیا د یو سلام سره اچي